ګرانه مینوله بالکل دا وخت تاسو کته شي په صوبای کې د لاکډاون خلاف ورزې په وجه چې کوم دکانونه کولاو نو اے سی هغه به باره کې نن اچانک چاپه والا دې باره کې مزید تفصیلات مونږ خلو هم جی بالکل نن بیا ډیر وخت پاس صوبای کې د کرونا وایرس لہر د دریم په وجه باندې د ضلعی انتظامی د طرفه د دکانونو بندولو کوشش وشو چې د هغې خلاف د صوابی انجمن تاجرانو بھرپور احتجاج وکړو. د دکاندارانو دا وینا ده چې موږ دکانونه ولې بند کړو؟ دکانونه موږ سره په کرایه دي، میاشت پس په د هغې کرایه مور کول غواړي، او په کور کې زموږ بچی دي هغه زموږ نه تمه کوي چې ما خام به دیس ګټي نو راډي باغه به مونږ خورو. که زمونږ دکانونه تاسو دا شان بندوي نو د دې نه خو داسې پکار دی چې زمونږ د سریام قتلیام وشي، مونږ به خپل دا ګناه چې دا کنه دا د خپل د قتل ګناه، خپل د اولاد د قتل ګناه دا به مونږ وبخو. خو مونږ باندې داسې دا دکانونه بندول چې دا بالکل مه کوئ. ځینو تاجرانو پکې دا هم وویل چې ولې دا کرونا صرف د خالیو د اتوار پر راځي، دا بقایا راځي چې کنه کرونا نه راځي. خو که هر سومی ضلعی انتظامی خپل طرف نه د دکانونو بندولو سلسله چې دا شروع کړی ده، او په دې ټایم کې صوابی کې احتجاج شروع دی، او د ټوپۍ جهانگیری روډ چې دا د هر قسم ټپک تپاره بند دی، او د ګاډو لوی لوی قطارونه په نظر راځي.